سترګې را اړوې خو زړه اړوې هسې په شګو کې اوبه اړوې سترګې را اړوې خو زړه اړوې هسې په شګو کې اوبه اړوې پترته زه پر اختیا درته راغلی یم ته لا د ورنه سترګې نه اړوې زه پر اختیا درته راغلی یم ته لا د ورنه سترګې نه اړوې همدان له مینې اړولی نه شي په بلاګانو به واړه اړوې لکه چې ډکې د نشې راوځي سری روزی اوس چې سترګې د پردې روزی سری روزی مونږ یې داسې په خوږه خوږه کې وخوړلو د سپین سادره چې مخپې روزی سری روزی دغه د امن نښه دغه پاکې پاکې مرغۍ که د جومات د منارې روزی سری روزی ښکلی ښکلی الله دې له نظره ساته خدا مالګینه رویه مې له پرهره ساته د دې د دتی منو خیال خو مې دلبره ساته مال پټه غوندې نشله مازیګر ساته او دا کوم انصاف ته چې هغه لکوم دی لینو سجادوتی صاحب دا کوم انصاف ته چې هغه لکوم دی لینو دا کوم انصاف ته چې یو ګډه نه هر ساته دا کوم انصاف ته چې هغه لکوم دی لینو دا کوم انصاف ته چې یو ګډه نه هر ساته دلته سند د سړیتوب ورکوي دلته سند د سړیتوب ورکوي دا سيزونه دلته سند د سړیتوب ورکوي دا سيزونه سپینې جامې لاس کې تسبیح ګیره په بره ساته آخري غزل وایم زر زر وایم که تاسو تنګ نه یې چې نیمې سپوږمۍ د بیګانې رڼا د خپل رنګ وو نیمې سپوږمۍ د بیګانې رڼا د خپل رنګ وو کنه په ما باندې ختلې چرته بل رنگو او په سیما دومره سسېدلې د اجل رنگو په مورچل وینه وا په وینې د مورچل رنگو په سیما دومره سسېدلې د اجل رنگو په مورچل وینه وا په وینې د مورچل رنگو خالق تا چې په کم ځای کې زیږولې وما باچا یې پړانګو په نظام یې د ځنګل رنگو خالق تا چې په کم ځای کې زیږولې وما باچای پلانگو په نظام د ځنګل رنگو همدا سترنګ خپل استا د قواری چنوا دلته د کوم سپرلی د حسن مکمل رنگو همدا سترنګ خپل استا د قواری چنوا دلته د کوم سپرلی د حسن مکمل رنگو بخنه غواړم د سپوږمۍ سره می سم کړلې مازغه غنګ سو په خیالونو د کجل رنگو او دلته زما او د حمزه بابا قصه یو ده دلته زما او د حمزه بابا قصه یو ده ستا په غزل سترګو پورې د غزل رنگ دلته زما او د حمزه بابا قصه یو ده ستا په غزل سترګو پورې د غزل رنگ زه یو هندوې داسې سوی وم دانیال همدانا د اور په تور می د زړګي د کور درشل رنگ ډېر